زه هم تاسو ورور باسل خان او تاسو ګورې جندلواز نن چې د معیار او میله کې موجود یو د سارو حوالے سره چې د خلکو را مختلف ته پوسونه کو راځي زمونږ سره اوس اعوذ بالله وعليكم السلام څنګه الله خیر ماجد کم ځای نو مزه سمرباغي مې راوي نره ته وایې چې سارو چې دی ګران دي ګرځا ابي درحمان منوم د سمرباغي مې سارو خو اوس موږ را کوشو په دې سات نو لري سارو دې وي ډیر زر روپې دي 2 ډیر زر وي نو دې سارو ته لول تاسو مال زمي خو نه لمه 2 ډیر زر روپې دي دا زیات 18-19-20,000 روپۍ دي څنګه پورې د دې مهنګای څه وجه کیده چې د اسمان سره لوبي کوي یره جی سم نشو دا خو زمونږ لول نصیب دي سي دي او بل ټول شه د حکومت سره حکومت کاته کې راضي ده څنګه چې د حکومت کاته خو جی ان شاء الله سره برابر وي کنه خدار سم مهنګای د کوړو لو ورشي ساروی غریبانو ولتم ګنا نشته که دی بدل تم پیسې ورکی او ډېر مسلې دی وته وړو لو ورشي غړو لو ورشي چینو لو ورشي چې شي غواړي وریجو لو ورشي هر شی ګران دی بس سره په ټماټر نن په 150 کیلو دین بیا ټماټر شارت دی کنه خو خطر وای بیا په 150 کیلو دین سو کو دا څه پیغام ورګین نو دا پیغام دې زمونږ حکومت ته مو زمونږ د خپل علاقې مینې سره تم دا چې لګ لګ زمونږ په خلکو باندې رحم وکي بل د دې خوراک سکاک د سامان نه تل ګرځان کی نو نور خو ان شاء الله تعالی جون او ورس د الله سره دې خو تاسو لګ مهرباني دا وایو کی بل زګه چې خوراکي سامان ارزان چې نو غریب سړی د وس مطابق پښین نو چا وس کیږي خو به واخلي خو چې د چا شپک 100 روپۍ دیاري دا بس وړوخري هغه به وړو والی کوي سم نشي سم نشي هغه ستل نو څه کار کولې شي خو الله تعالی دې رحم وکي او خدای پاک دې حکومت وړو باندې رحم وبتوي کی دی بل دا خبرې په خلکو بس لګي دی خبرې کی کنه نو خلک پری دي خلک نیول را نیول پری دي ملک یې خلکو له فائدہ ورکی تاسو نه چا نه پیسې واغستې نم د نواز شریف نواز نه زرداری نه واغستې اواس یې نورې نورې کوي او یې سمونو شو په پارلیمنت کې دوه لګېدلې دي دا وای قادر پټیل او مراد سعید یو بل دا قراره جوابونه ورکوي او ګوري نه چې را کارکردګي پکار نو یې چې که سوچو کې کنه کم پټیل لسنو نه دغه به خلې دیونه د دې قادر پټیل ډیر خدای غسمینی خبره خو دغه دی خو یې سم نه دي او د مراد سعید دې کې څه هغه ځینو خلکو ته مردار سعید وایي کنه حقیقت دی چې مردار سعید دی دغه صرف د تقریرونو نه بغیر نو څه کار نشته او پالتو بکواسه او اشارې کول دي بس او د دیر نه هغه موټر وایم لاړه وړه د دیر نه موټر وایي نشي وړه انشاءالله ته د پښتانه شته او جګ خلک د دیر لر اوبر ټول او بل ورس هغه سن اقبال خبرې کړي کنه به وسنګ ویسي او دا به ډیر نه راني دیر خلک به زمونږ د به ډیر بغیرت وو موږ به سر تعلق نه کوو ځو نور موټر وایو باندې کو دا څه خبره شو ان شاء الله تعالی زمون خلک هم ژوند دي سمړو خو نه دي مطلب لګه قوم له خپل حق د پاره یو کېدل پکار دي یو کېدل پکار دي بده کې د پالټي خبر نه د پی ټی آی شته نه جمهوریت اسلامي شته نه فیفل پالټي شته نه نېشنل پالټي شته نه مسلم لیگ شته دا ټول یو خلک دي زمون د دیر خلک دي او دا زمون د ایمینې ګانو باندې مال افسوس راځي چې دی د خپل په خپل لکه تاوانم دي دوی کې وډې شم دي بجاوي لکه میزونه مو هي نو دا سونه د افسوس خبره ده دی زمون وټ ورکلې دا تلي ظالمانه لته او زمون په وټونو کامیاب شي د خپل انصاف د دی روزي که انصاف نه روزي کې خدای پاک دې دغه ځګینه خلاصي اوس اخیری خبره کوم زکل چې زمونږ په دیر کې احتجاج نو زیات تر خلک چې په تصویر او په سلپی غستلو ګډیر تکړه دي خو د حق د پاره کلم نه راپاسي دا څه وجه کیږي د حق د پاره خو ځکه نه راپاسي چې ار سړی خپل پالټي ګوري د قوم خدمت چا ونه کو که د قوم خدمت چا کولې کنه نو ان شاء الله تعالی کړه پاکستان مخکنه پاکستان دی اوس هم پاکستان دی خو اوس پاکستان دی چې پاکستان چې خوړوړې پاکستان دی او مخکې دی چې نیر وړې اوس خوړوي وړې ستې سین ته ورواچو دریاب ته ورواچو بس مطلب چې چا بګي سوک چې چا بګي سوک لور سره پته نه لګي کنه دی وې منګه لکه سب وای مړه دی وې من پلانې غلو نه غل نه دی سوا غستل دا راته وخه نیولې پرې دوا او ته څونه غلا تا وکړه څونه هر څه تباکل د ملک دی هر څه تباکل کدي خوراک وي او تا خو هیڅ څه د بار چنه چا سوال نکوم کدي بجلی بل مداخله وي ورس کې د غلا وکړه ورس دی وکړه او هغه بل دی روان ساتور سو اوس جمعات کې خو یې رګه ټي وي نشته کنه د جمعات بل مته لسل په تبر نه خې سوالي زما کې ټي وي نشته زما هم سل په سوالي ولې لري دا چې څوک ټي وي ګوري دا غن 1500 سو واخل ورو خو چې څوک نه جمعات په دې کې کم کاته چې ټي وي ګلا پیسې ورکی دا چې بل لاکډاون کې کم بلونه ماب شو نه هغه وس په د روانو میاشتو کې باغ راځي وس نه جی ما فهم نشتا سی فالتو بکوسته ما ته خونه نه مبشه ما ته خونه نه مبشه زمونه خو ټوله غستی ټول بلونه تل نه ما چې کوم دی هغه وس بیرته روان دی به دی بلونه کې دا بند بیرته واپس اړي راځي به خام خیر کې دی حکومت قوم لیس فائدنه نه درکل نه به ورکی او نه دین زمونږ څه توقع شته نه زمونږ د خپل مینې نه توقع شته نه د ایم پی نه ایم پی لا به هم څه گزاره کوي خدای غریب لاس نه رسی ایم پی لا سن څه گزاره کوي خبره خوشي کوي د قوم د پار دا بل خو سم نشي کولی او نه د وزیر اعظم څه نه توقع شته اخو به خي به کار خو دی دا خو به خاص خبرې د تقریرونه هغه مراسم دی او شان دی بس تر تقریرونه او چې خلک وته ګټ شي نه کوي وته ګټ شي د قشې دی بس مطلب د دې قوم دی الله مل شي د دې قوم دی الله سبب ګیر شي کنه داخله خو سم نشي کولی او کچر ته مسلمان حکومت راغی او صحیح چې د اسلام هم پکې خیر دی پاکستان هم پکې خیر او زمونږ د قوم د عوام هم پکې خیر خدای دې رب العالمین دې قراولی بس نور زیات نه شو ویل نه امید لکه مطلب مطمئن نه جنبه خینه امید یو
د دې یو ساروی ته پوسو کنه چا وس کیږي مونږ به مخ کې ویل یاره دلس 2000 روپیه ساروی بوله زمونږ وزیه بده دا ور خلاص 2000 روپیه نشته اوس په 1500 په 2000 څوک به سوالي بالکل دا بيزه چې دنه د دې 30000 روپیه ریټ یو وایو نو بيزه چې 32 تنه سنډه به څوک سوالي الله دې رحم وکړي اوس سنډه خور کې روان کمه نه مرو مې په سو غزول په 8000 روپیه پر اوس کال ماده که څنګه 15000 روپیه نو نن 8000 روپیه دي هیڅ خبره نه ریټ ګرانی خو دونه خو نه کیږي چې ډبل په ډبل دا یو مصیبت مهرباني घबराना नहीं है आपने,